We're going to rejoin the Paris Climate Accord as of today. جمهور رئیس جو بایدن د خپل کار په لومړۍ ورځ د خپل مقصد د ښکاره کولو هڅه وکړه چې اقلیمي بدلونونه به د هغه د اجنډا په سر کې وي. خو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن د دوشنبه په ورځ خبرداری ورکړ چې امریکا د تجدید وړ انرژۍ د نوښتونو په برخه کې تر چین وروسته پاتې ده. که امریکا د تجدید وړ انرژۍ د نوښتونو په برخه کې مخکې نه شي، دا ستونزمنه ده چې تصور وشي چې امریکا د له چین څخه اوږدمهاله ستراتیژیکه سیالي وګټي. اوس مهال موږ شاته پاتې یو. چین اوس مهال د لمریزې برېښنا د تختو، د بادي توربینونو، بیټریو او برقي موتورونو ستر تولیدونکی او صادرونکی هیواد دی. که ځان ور ونه رسو، امریکا به دا فرصت له لاسه ورکړي څو د اقلیم راتلونکي داسې منعکسه کړي چې زموږ ګټې او ارزښتونه ښکاره کړي. په امریکا کې به همدارنګه بې شماره وظایف هم د امریکایانو لپاره له منځه ولاړ شي. بایډن به د ځمکې په غونډه کې د نړۍ مشرانو ته ښکاره کړي چې هغه بی پامی چې د ټرمپ د حکومت پر مهال دې موضوع ته موجوده وه، اوس بدله شوې ده. دا د امریکا لپاره یوه موقع ده چې بیرته میدان ته راشي او ښکاره کړي چې د اقلیم د بدلون موضوع ورته مهمه ده. ګواښونه مخ په زیاتېدو دي. د اقلیم د بدلیدو تاثیرات اوس تر بل هر وخته ډیر څرګند شوي دي. پراخې اورلګیدنې، شدید وچکالۍ او پیاوړي طوفانونه یې بیلګې دي. د ملګرو ملتونو د پاریس د 2015 کال د قرارداد هدف دا و چې د نړۍ د تودوخې مخه ونیول شي، خو کارپوهان وایي چې د پاریس هدف له لاس څخه د تللو په حال کې دی. اوس مهال ستر خطر سره مخ یو. وینو چې د تودوخې درجه په دوامداره توګه لوړیږي. وینو چې زهرجن ګازونه مخ په زیاتېدو دي. د اړتیا وړ مسیر تر هغه چې ضرورتو په مخالف لوري روان دی. همدا دلیل دی چې یو شمېر کسان دا د بریا یا ماتې لسیزه بولي. مدافعین پر بایډن غږ کوي چې تر 2030 کال پورې د زهرجنو ګازونو په کمېدو کې 50% کموالی اعلان کړي. سپینه ماڼۍ وایي چې له غونډې مخکې به خپل هدف اعلان کړي. بایدن د اقلیمي بدلونونو سره په مبارزه کې فرصتونه ویني. د بیلګې په ډول د بادي او لمریزې برېښنا جوړول او د برقي موټرونو د چارج کولو سټیشنونه د هغه وظایف دي چې بهر ته نشي انتقال کېدلی. دا د بایدن د 2.3 تریلیون ډالرو پراختیایي پلان یو بنسټیز جز دی. د امریکا د وظایفو پلان به له اقلیمي بدلونونو سره د مبارزې په هدف د یوه انتقالي پرمختګ لامل شي چې د امریکا د وظایفو د تخلیق او ابتکار ښکارندوی به کوي. په داسې حال کې چې جمهوري غوښتونکي په بشپړ ډول مخالف دی، کانګرس باید دا پلان تصویب کړي. دا د حکومت یو لوی پراختیایي پروګرام دی چې د امریکایي مالیه ورکوونکو په ملاتړ تمویلیږي، هغه مالیه چې اقتصاد او وظایفو ته زیان رسوي. بلخوا د چین او هند په شمول په نورو هغو هیوادونو هم څار موجود دی چې هوا ککړوي. یاد هیوادونه به هم په نومبر میاشت کې په ګلاسکو کې د ملګرو ملتونو له لوی غونډې مخکې خپل پلانونه اعلان کړي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.